ما جاء في صفة وضوء رسول الله صلى الله عليه وسلم عند الطعام. وبه قال حدثنا أحمد بن منين قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم عن أيوب عن ابن أبي مليكة عن وضوء में मां मस्तुरना याद थी आगे खबर तेरा मंसूबा थे कान आखिर अल-अमरैन من رسول الله صلى الله عليه وسلم ترك الوضوء में मां मस्तुरना और सब का अमल के वضوء लुगावी वाला या पे इस्तेहबाब महमूद का क्या أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج من الخلاء فقرب إليه طعام فقال لا نجيك بوضوء قال إنما أمرت بالوضوء إذا قمت إلى الصلاة. وبه قال حدثنا سعيد بن عبد الرحمن المخزومي قال حدثنا سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن سعيد بن حويرث بن عباس رضي الله عنهما قال خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم من الغائط فوضع بطعام فقيل له ولا تتوضا فقال أصلي فقال استفهام إنكاري مسلم के वजह से कम सा क्या वहाँ وبه قال حدثنا يحيى بن موسى قال حدثنا عبد الله بن عمر قال حدثنا قيس بن ربيعة قال حدثنا قتيبة قال حدثنا الكريم بن عبد الكريم بن تجار عن قيس بن ربيعة عن هاشم عن سعدان عن سلمان رضي الله عنه قال مرضت في الطعام لأن بركة الطعام الوضوء بعده وذكر ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم أخبرته بما أخبرته في الطعام فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم بركة الطعام الوضوء قبله या मुमकिन है कि दागिदा का खुसूसियत हो और नमक बदीन की फिदियात की खुसूसियत हम मुकर्रर है हां فما جاء في قول رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل الطعام وظهر ما يفرغ منه. وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا الله عن سلمة بن ابي حبيب عن راشد بن جابر اليافعي عن حبيب بن ابي حسين عن ابي ايوب الانصاري رضي الله عنه قال كنا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما فقرب اليه طعام فلا ارى طعاما كان اعظم بركة منه ولم ولا قلنا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم كيف هذا؟ قال إن لك بسم الله حين أكل ثم قال من أكل ولم يصب الله قال فكل معه الشيطان. وبه قال حدثنا يحيى بن موسى قال حدثنا أبو داود قال حدثنا هشام الدستوائي عن بدر العقيلي عن عبد الله بن عمر عن أم كلثوم عن عائشة رضي الله عنها قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أكل أحدكم فنسي يذكر اسم الله تعالى على طعامه فليقل بسم الله أوله وآخره. وبه قال حدثنا عبد الله بن صباح الهاشمي البصري قال حدثنا من عن المعمر بن هشام بن عبد به عن عمر بن ابي سلمة رضي الله عنه انه دخل على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعنده طعام فقال ابن يا بني بسم الله تعالى وكل بيمينك مما يليك. وبه قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا ابو احمد الزبير قال حدثنا سفيان الثوري عن ابي هاشم عن اسماعيل بن ابي رياح عن اسماعيل بن رياح عن رياح بن عامر عن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا فرغ من طعامه قال الحمد لله الذي قامنا سقانا وجعلنا من المسلمين. وبه قال حدثنا محمد بن بشير قال حدثنا يحيى بن سعيد قال حدثنا ثور بن يزيد قال حدثنا خالد بن معدان عن ابي امامه رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا رفعت المائده من يديه يقول الحمد لله الذي حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه غير موضع ولا مستقنع ربنا. وبه قال حدثنا عمر بن محمد بن عبان قال حدثنا وكيل هشام الدستوائي مدير بن مسعود العقيلي عن عبد الله بن عبيد بن عمر بن كلثوم عن عائشه رضي الله عنها قالت كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول اللهم مواد رخصت نشي رخصت دا چې بیا غریب نه او مواد مستغنا عنه دا چې را تفروتی خدمات فرید وي علم وطن کې شوق من رضی فرید ها في سنة من أصحابه ما جاء بالبكر بالقدر بلا عبرتون ولو يشيء فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم كفاهم. وبه قال حدثنا حناد محمود بن غيلان قال حدثنا ابو سلمة بن زكريا بن ابي ذر عن صالح بن ابي بردة عن انس بن مالك رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان الله لا يرضى عن العبد ان ياكل نكلا ويشرب شربا فيحمده عليها فما جاء في قدح رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا حسن بن اسد البغدادي قال حدثنا عمرو بن محمد قال حدثنا اسم الرحمن عن ثابت قال خرج الينا انس بن مالك رضي الله عنه قد حمى شبا غليظا وصدقا بحديث فقال يا ثابت هذا قدح رسول الله صلى الله عليه وسلم. Apa ada pun bawa kita kepada dari negara kita. Lalu di pembantu kan biada, no, asam di pulau di masalah kalau itu jangan lewat. Mati biada orang kendu, mati biada orang. Nama buat mati biada. Mati anak kemat juga. Maka dari itu barang apa? Mari bela tiwau, boleh bela tiwau.
بیا به اوس په نه ورسره میخو دا به یې پکې ټاکو او څه ملهم به یې پکې پورې هر کور کې داسې پیالې هم پکې ګوډې ډکې مالګې غورځوي وي دا بدې ښکاري او زموږ په کورونو کې په خپله موږ کاربو مېلمنو ته هم پکې چای ډوډۍ اخوړی بیا ښه مزېدار ګنډلې داسې ده که نه تپلی به یې خلکو ګنډلې او ورته به یې ډوډۍ قسم دی چې ترکڼ به یې ورته وي ټوکرې به یې ټوکرې اچولې به اوس ورشه که ټوکرو والا ماشومان جامو ته به قسم دې ډوډۍ اچولې ما ته خپله یاد جامه چې به سوری شوه نو ډوډۍ به ورته واچوي او به ګنډ هغه که نه ټوکرو والا څه واچوه وبه قال حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال حدثنا عمرو بن عاصم قال حدثنا حماد بن قال حدثنا حماد بن ثابت عن انس رضي الله عنه قال قصد رسول الله صلى الله عليه وسلم بهذا القدح الشراب كله والماء والنبيذ والعسل واللبن فما جاء بسر فاكهه رسول الله صلى الله عليه وسلم وبه قال حدثنا اسماعيل بن مسدد قال حدثنا ابراهيم بن صالح عن ابيه عن عبد الله بن جعفر رضي الله عنهما قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول الغثاء وجه من بيجي وكنا درب بكاي كجورا خارج ترى يا خي كجورا قال وبه قال حدثنا عبد الله الخزاعي البصري قال حدثنا معاذ بن هشام بن سفيان عن هشام بن عروة أبيه عن عائشة رضي الله عنها وأن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول المطيخ غير ضني وبه قال حدثنا لارې ټولې کچې به وي کورونه به که دروازې کم ځای به کورونه زموږ په ټوله محله کې یو زموږ دروازه به یو کور به وباسو نو د کورونو دروازې به نه کورونه به کچې وو ډېر زیات کور باسو خلکو به د یو بل ټولې غوښتل که خاصه جامونو کې به یو بل نه غوښتل خوښه به صرف او صرف په قربانو کې خلکو به خوړلی د مالدار به دې ته خوړلی کوي او صاحب من پراټه کوم پراټه اختر ته پراټې له خوشحالي چې اختر راځي پراټه وره دا سوکړک ډوډۍ به وه دا به مو ځان له ګرمو لپاره په سکارو باندې کیسونه نو په سکارو به هم ګرمه کړه او چې او کله به ماته غوړي واچول په غوړو کې به د شپې هغه ډوډۍ سره کړله سره کړې ډوډۍ به ورته وي سره کړې دا به جو اوس خو صاحبه پیسه ډېره شوه خلک سپي شو سه اما خلک ماړو بلاله به خلکو دا وږي د پټو نه راوړل که نه په کورو کې به یې راوړل کورو کې ولي به یې ورته وي په څاروي به یې تړلې په هغې کې به وږي دا خلک به ورل وږي به یې ترې اخېستل غلط به نه کړل زولی به یې ډکه کړه خلکو لګول او دې خلکو به دا وږي ورتول دا نینو پټونه ډېر زیات دي نینې به روزانه مازدیګر به دا ټول خلک به لګیا وو دا نینې به یې کولې پټ به یې ورتوي نو د خلکو غاښونه کلک وکړه نینې به ماتولې او ګني به خلکو جویل ټوله ورځ به دې مازدیګر کې دا خلک ناست وو او دا ګني چا به په ګنو بند نه وې پټي ته به لاړل د بل پټي ته په څلور ګني به یې را مات کړل چا به مار منډوي دا وایي اوس خلک سپي شو مړه عجیبه ده زولی به خلکو د مرګو ډکه کړه او دغه له به لاړل کباب والا زولی د وږو به یې ورته غونډه ور وغورځول هغه به ورته کباب ورته به یې خو د خلکو حرص زیات شو ډېره شوه خو حرص د خلکو ډېر زیات شو ډېر زیات شو او غریبي ډېره زیاته وه دا پیسې قیمت زیات و څیزونه ښه وو په 1 روپۍ پوخ سیر غوښه پوخ سیر دا 1200 ګرام دا زما دی 1200 ګرام 1000 ګرام نه پوخ سیر دا کیلوګرامونه نه وو پخوا پوخ سیر په 1 روپۍ دا ماته یاد شي او په شپږ شلي 120 روپۍ دولت سره ضربې یاد شي او د قربانۍ څاروي په 120-130 روپۍ غوی مې یاد شي غوی غوا 120-130 باندې به غوا د قربانۍ به کېده دا به بالا ده مخکې مې نور نه شي یاد دا مې یاد نو زور ښه وګورئ الله
زما چې کله شادي وه په یو 1988 کې وه 1988 کې په 2200 روپۍ باندې 1300 زموږه 200 او زه په کار مې کې روپۍ حج کړم روپۍ حج کا نو په 26000 باندې د حج وګیږه او بابا دې زموږ خبره کوله زما یاد نشي هغه چې حج کړل په 1926 کې 1926 کې په 300 روپۍ حج او په دې 300 کې شپږ میاشتې ته تېرې کړې شپږ میاشتې 300 او ځان سره به یو بورې ټوټې وړې او د سماعتي لپاره هلته شکلنه علاقې وې پته ودې کې نو په هلیجاز کې به تل یو بوجۍ به دا لوټه به د خلکو بانجان له لوټې په بوجۍ ډکه کړه دا به ځان سره وړل داسې ته وه کوئی شبه مزیدی ارسدر تمہیا دی او خضو بٹولا غریبانانو با تدورونو با یو کور کی با تدور دا خضی با وکالتی تدور باشا منکر تدور کور محلی خلق برات در منکر بلوڑای پاکو او صاحب من دا غلی دا سوا تبیلی کی خضو بدان کا تڑی کولی او کی بیوان او جامعی بیویدلی صوبال تختر تختر او صوبال باغې به دا جامع ډبول او د کاندې تبراتل په دې کې به جمعې په ورځې به نه ورول ښځې براوته وي او جامع به وینځلې او د کاندو په غاړو به د ټیمان د اور بلو او کوانه به وته هغه کې به صابون ټوکړي کو هغه کې به دا واچو جامع په پټکول وینځلې صدوم به خوته نو سمادي ده پکینو پکی زموږ یو رشتہ دارو هغه د هندستان ته تللو دا کوډيني پکی زی او چې خلک د پرته کمپریسر ته راځي دا کوډيني پکی دې درې راوړي یو یې موږ لرا یو یې خور او یو ځان د درې راوړي نو سیمه کور راته وي د ما یاد نشي دا ګور دا مخکنه خبره نو کور ولاته نو ما یو ترور ټول کار مخکې او پاس شاغي وي چې پکی راوړو نو خلک تماشې لراته نظر په غوډه په تماشې راغله او یو زنانه وګړه چې پکې وته ځای ته مخ پټ کې ماته ګوري یو کوټه ما یو کوټه ما او هغه ورکړیا وایو تر ځالو ته په هغه خبره کوي او ما یا په دا څه نه یا او په دا کوټه کې یو ځالو په واقع د واده به وکړو توړای به وته ویل کې په سامان ته په حواله ساتو کولو ته لرګي توړای ما توړای به ځل کې په خپل خدای حرام باندې په پراتو مونږه نو به دې په پرات ahora pone cargo, la arranca de un año. Cuando ahora la pone la arranca para tú, y ahora pone cargo. Entonces fue pagar y yo fue. Total, Madrid que me sale que cuando una baja de buscar, cuando está la voz para los favores de buscar lo que va a decir, la Luis Caram. La tierra tal vez cuando lleva salió la seis de de Guadalajara. Dia la cap ya nak. Dia pindah dia tu dapat salió la seis. Aku kata bang dia pindah dia kata takriban ada bawa tu lah. Lalu baik. Dah berbahasa. Madai. وبه قال حدثنا ابراهيم بن يعقوب قال حدثنا ابو مجاهد قال حدثنا قال سمعت حميدا يقول قال حدثنا حميد قال وابن كان صديقا له عن انس بن مالك رضي الله عنه قال رايت النبي صلى الله عليه وسلم يدعو من الخلف الزور الطريق وبه قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا محمد بن ناصر الرملي قال حدثنا عبد الله بن يزيد بن سعد عن محمد بن اسحاق عن ابن رمان عن عائشه رضي الله عنها ان النبي صلى الله عليه وسلم كلم بالخبر الطريق هذا كتاب يورطب هذا كجوري او بنتي هم هذا كتاب وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد عن
قال حدثنا اسحاق بن موسى قال حدثنا عمرو قال حدثنا مالك عن سهيل بن ابي صالح عن ابي هريره رضي الله عنه قال كان الناس اذا راوا الثمر جاءوا به الى النبي صلى الله عليه وسلم فاذا اخذه رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اللهم بارك لنا في ثمارنا وبارك لنا في مدينتنا وبارك لنا في صاعنا وفي مدنا اللهم اني امرئ عبدك وخليلك ونبيك واني عبدك ونبيك وانه ذاك لمكه واني ادعوك للمريض المسلم ذاك به لمكه مثله معه قال ثم يدعو صاحب يراه ويعطيه ذلك الثمر وبه قال حدثنا محمد بن حميد الرازي قال حدثنا ابراهيم المختار يعني محمد بن اسحاق عن ابي عبيده بن محمد بن عمرو بن ياسر بن ربيع بن معوذ بن عفان رضي الله عنه قال بعثني معوذ بن عفان بن قبيق عين رمم وعلي اجر من قطاع نزوع وكان او جلسه تروح کوټې لا ابن تعالى لو ابي ذهب تغير كده الفاظ في ويستجعل من تعالى وكان النبي صلى الله عليه وسلم يحب الغفاء ورده به وعنده حلية سقى الغدمة عليه الأخرين فملا يده من هذا قوله وبه قال حدثنا علي بن حجر قال أخبرنا شريك عبد الله بن محمد بن عقيل بن ربيع بن معوذ بن عفان رضي الله عنه قال أتيت النبي صلى الله عليه وسلم بغنى رطب وأجر سوء فأعطاني مسألة حليا أموال ذهبا فما جاء في سبب شراب رسول الله صلى الله عليه وسلم da cinciane babogane da nu eu paso au pa abbas ke danna da lalgi situna lagi dari ujo kebe abbas ba darwaza yawdan kharta au kharta badanna da kada da andar khair wala sarada adama da ya kharta badan da sabab di kharta dal mabarikadana lo gogar da kharta चाहे माला दाशेर और चाहे माला दाशेर और चाहे माला दाशेर ऐसे बेवार बता चीज़ों ने जो बेरावर न सादर बेवड़े भी न सादर और पूरे बेकड़े ली ना परांठे कुते मुते न न गाड़ी बसार न वलार न स्वरे बकायदा ने फिल्मिनन ने दूसरा बाप सरे वापस करता है रेसलों वाले की वही का स्वरे पैदा Nogari mumma shumano skulta tu nogari starte da bana no mangol dikewa au sabe awal ba ni ma ke usi ko da si beta wa bare ba starte da to khala ba tamashi da wala nogari banawan pe khawr da bola se ma khamma ko da biya akhala pe khawr da wa khat to surur pe khawr da rozana zama da yado ke da ma shumo ke da pe khawr da Yawana kam pinzal lasane karim, tapi khawat pinzal lasane. Anak batas rupiah jalan, anak tak tahu. Jauh rupiah pada lasane wa, jauh anak salur peseo, jauh anak salur peseo, jauh pesa salur, jauh pesa salur. Dahawa kasira bewata yo pesa salur kasiri yo kasira salur adire adila babala saman kita yo berupewa yo bali marupewa kita be atani be yo masaluran ma isawa kita be saluranit be yo bada saluranit ni ma kita be tuanit be يوم بدأ التوانيس دي مواقع تبع حديث به يوم بدأ الحديث دي مواقع تبع تركيز به لكا أو لا يوم أنا مسرور تكيوا يوم تكا مسرور بسيوا يوم بسا مسرور ديليوا يوم أديلا مسرور كاسريوا نوري موري زياري ببي سيبمان أبا مصبت دوراني غير ما بسا ولا ما وكذا نوري بي Weba, boleh nikmat kaum cewek. Besar rumah pesa, orang lemah pesa. Mayo pesa bagi menglalu, nusar di barat tadi di wakaf di barat buat teman curi hasil. Kamu buat ini pesa curi lah. Jadi pesa berat takat pada terjulukan ke, mulai berpewa curi, atau apa mungkin. Pecudek yang berbiak walau dunia pesa berbiak. Dalam ayat. وبه قال حدثنا ابن ابي عمر قال حدثنا سفيان عن عن الزهري عن عائشه رضي الله
شرك أحد ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أطعمه الله طعاما فليقل اللهم بارك لنا فيه وأعطنا خيرا منه ومن سقاه الله لبنا فليقل اللهم بارك لنا فيه وزدنا منه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يزوم كان طعام وشرب قال أبو عيسى هكذا روى سفيان عن عيينة هذا الحديث عن معمر بن الزهري عن عائشة رضي الله عنها وعن عبد الله بن مبارك وأبو الرزاق وغير واحد من معمرين عن الزهري عن النبي صلى الله عليه وسلم مرسلا ولم يذكر به ورد عن عائشة رضي الله عنها وهكذا روى ابن مسعود غير واحد عن الزهري عن النبي صلى الله عليه وسلم مرسلا قال أبو عيسى وإنما استطيع ابن عيينة من بين الناس ومن بن الحارث زوج النبي صلى الله عليه وسلم هي خلقت وقال ابن عباس وقال ابن يزيد بن وخلف الناس إلى حديث علي بن زيد بن جدعان وروى بعضهم عن علي بن زيد بن عمر بن ابي حرمله وروى شبر عن علي بن زيد فقال عن عمر بن حرمله والصحيح عمر بن ابي حرمله باب ما جاء في سيره شوك رسول الله صلى الله عليه وسلم وبه قال حدثنا احمد بن مالك قال حدثنا وشيخ قال اخبرنا عاصم الاحمد بن غير الشامي عن ابن عباس رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم شرب من زمزم وهو قائم وبه قال وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا محمد بن جعفر عن حسن بن معلم عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنه قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يشرب قائما وقاعدا وبه قال حدثنا علي بن حجر قال حدثنا ابن مبارك عاصم الأحوال بن الشبيب بن عباس رضي الله عنه قال سقيت النبي صلى الله عليه وسلم من زمزم فشربه وهو قائم وبه قال حدثنا ابو بكر محمد بن علاء ومحمد بن طريف الكوفي قال انبانا ان الفضل بن مشرق الملك بن مسرد عن النسار بن سمره قال رضي الله عنه بكوس من ماء وهو في الرحم فاخذ منه كفا وغسل يديه وقبض واستنشقه ومسح وجهه وذراعه وراسه ثم شرب منه وهو قائم ثم قال هذا وضوء من لم يحدث هكذا رايت رسول الله صلى الله عليه وسلم فعل وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد ويوسف بن محمد قال حدثنا عبد الله بن سعيد عن ابي عصام عن انس بن مالك رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم كان يتنفس من اخلاص من شرب ويقول وامره واروى وبه قال حدثنا علي بن مسلم قال اخبرنا عيسى بن يونس عن ابي عن النبي صلى الله عليه وسلم ان النبي صلى الله عليه وسلم كان يشرب تنفس مرتين وبه قال حدثنا ابن عمر او يادا اذا ينزل السوقياتين الدول او مجموعه يدين وبه قال حدثنا ابن ابي عمر قال حدثنا سفيان عن يزيد بن جابر عن عبد الرحمن بن ابي عمرو عن جده كبشه رضي الله عنها قال دخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم وشرب من قربة معلقة قائما فقمت الى بها فقطعته وبه قال حدثنا محمد بن بشير قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا زهد بن سالم الانصاري عن ثمامة بن عبد الله قال كان انس بن مالك رضي الله عنه يتنفس بالله ثلاثا وزعم انس رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم كان يتنفس بالله ثلاثا وبه قال حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال اخبرنا ابو عاصم بن جريج عن عبد الكريم عن البراء بن عازب بن ابي بن انس بن مالك عن انس بن مالك رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم كان على ام سلم وقربة معلقة وشرب من فم قربة وهو قائم فقام ابو مسلم الى رسول الله فقطعها وبه قال حدثنا احمد بن قال حدثنا اسحاق بن محمد الفرعي قال حدثنا عبد بن نائل عن عاشر بن صالح ابن ابي وقاص عن ابي رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم كان يشرب قائما وقال ابو عيسى وقال لكم عبد بن نائل لا ما جاء في تعامل رسول الله صلى الله عليه وسلم وبه قال حدثنا محمد بن رافع وغير واحد قال اخبرنا ابو احمد الزبير عن شيبان بن عبد الله عن شيبان عبد الله بن مخيرم وسلم عن انس بن مالك عن ابي رضي الله عنهم قال كان لرسول الله صلى الله عليه وسلم سكة طيب منها وبه قال حدثنا محمد بن بشير قال حدثنا عبد الرحمن بن قال اخبرنا زهد بن سعيد عن عاصم بن عبد الله قال كان انس بن مالك رضي الله عنه انه لا يرد طيبا وقال انس رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم كان لا يرد طيبا وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا ابن ابي فديك عن عبد الله بن مسلم بن جندب عن ابيه عن ابن عمر رضي الله عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ستاسمع الرقم ويستيقظ الظهر والطيب واللبن وبه قال ياتين او ياتبي ولبن وبه قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا ابو داود او ستاوانا بكده بالجاني تو بيدي رضا عن جرير يا ربي لازم تفصيل حسب بكده مطلق هديه تقول شيئا عن ابي نضر عن رجل عن ابي هريره رضي الله
فاتنا تخم لا يستوي क्या बचा حنان الأسدي من بني जमात उलमा में जन्नत तरह तशबीला खुशबुएं के हां وهو صاحب الرقيق ولكتا से खुशबुई बमी हां وهو صاحب الرقيق عن والد مسدد وروى ابي عثمان عن ابي وروى محمد بن ابي عثمان الشعيب وسمع الله يقول ذلك وبه قال حدثنا عمر بن اسماعيل بن مجاهد بن سعد الحمداني قال حدثنا ابي عن بن قيس بن ابي حازم عن جرير بن عبد الله رضي الله عنهما قال عرضت بين يدي عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال وداه مشى في ذلك فقال قتل ذاك فقال عمر للقوم على رجل ناس مشترطا من جرير الا ما بلغ باب كيف كان